انسپکٹر صاحب یو دا لگی مری او بلے سر تا پراٹے پخائی مگو را جانا نا سر یا مرنا جوڑا شو لگو تو دا خار راوڑم ستا سورا پارا تو رو مر پا مزی کے دا در کچا گرد دا بچیا کیو پیرے وس کے پہوا بگر دے پہوا دخ دینو کو یری دے تا دخ دینو سجو آو پر کوئی او کو نہ منے بیا زمون سرا بلا لارو مشتا جو قہر یم قہر دا خزه او دا غلط تعلقات دي بیا به وروسته له باچا سره ګورم شیرا یو خو زمونږ د پلار کار او روزګار پریښی دی خو چې ګورې نو په پټو کې به دا ډنډه نیغه نیغه ګرځي بچی دیا سے خپل تباہ و برباد کرو راجا دا تا منگ سرنو خپل زر سر بدو کرو او یاسمین باچا صرف دا بیت نا پیسی وستل جی مطلب میں دا ہے جو سم هغه بکې چې بابا نشه پرې خو دې نو بیا و ما پرې دې چې باچا تر رسیدل دیر کرانتی ای زمون نار څه ختم کلا نا دا بل د سره پوره د 50 زرو لګوم د 50 زرو خو د ملک او د قوم دولت لټکول لپاره هرگز تیار نه ما زمون خبره به مونی ډېر منډې دیواله نن بزن دې تا ته بجوارې کې ګلو یار پیجنے او نہ دوست پیجنے تو عرضے کے پیسا او پیسا پیر بابا میرے قسمی پسیدو بابا میرے قسمی دا کپڑے دا سرنن دم کیرا نا بچائی بعد دا دی انام ضرورت نشتا بچی ایسا بارو کاؤس پا پوخ شیخا تا دی دمر پا سر خیجول دے لالا تا نن دیر کچھا کارو کو دام بے غوڑا ول دے دیر سربستا کارو شیاو دورا یاسمین خود راجا کور دلالا وس پا دے دا دشمنی پا خون بانی پوئے کم وس پا دا دشمنی مدر آن دا روسا پورے دمرا دا چا خاطر ندے کڑے تا مال کلا باچا دے بلان سما دے پل مرد دی آواز کڑے دے توبہ توبہ خان بابا دا سنگ زمان شوا نمبیا آور پا تھا پس راگ لے ما یا اللہ خیر دا زمان سا خطرناک غلطی کاری یا دې دوارو سزا مرګ دی او نو نور دې سوی ته چخی وباسا امینا دا کار ما نه دی کړی دا کارونه د ختمې دونې کښه اوکې انسان کو پیرې زما پلار
د مړ کېدو په وخت کې دا ویلی وو. در قانون پا گیره که هزار قانون تا پاوالا که را دی خواشا بخش دا پلار آمان پورا بومت پا خده یکنو که تا درور اختا درون داره قاتل زنه کیرت چرته ځکه مې ناوخته کو چې زه د قانون مجرم یم او د هغه زناور خاتمه وکړئ د کومې نه چې د ټول کلي په آزاد کې دی دغه زناور زما ورور زما ورندار او زما وراره وژلی دی ودرېږه دلیر خانه چې ډېر سونه کې نن به ګوره ددې کوپړۍ نه ګولۍ ویستې وه دی غر کا منگ دا بالا پتا لاش کی اخبیو باسا رکش اخدے دی غر کا